یو بل پراپرټي دا ډیسټریبیوټیو پراپرټي اف ملټیپلیکیشن اور ایډیشن. دا یو سپیشل پراپرټي ده او دا مونږ ډیسکس کوو د ریل نمبر لپاره. یعنی مطلب دا دی چې کوم نمبر ظالمان او هغه به مست بلانګ کوي د ریل نمبر څخه. نو دلته دا داسې هم راتلی شي چې ډیسټریبیوټیو پراپرټي اف ملټیپلیکیشن اور سبټریکشن، یعنی د سبټریکشن لپاره هم راتلی شي او د ایډیشن لپاره هم راتلی شي. سبټریکشن مطلب ماینس، ایډیشن مطلب جمع، یعنی دواړو لپاره راتلی شي. نو دا ډیسکس کوو. زه علما فار ایگزامپل کچاري زما سره A B او C دا بلانګ کوي د R سره، ځکه چې دا به د R سره تعلق لري، ځکه چې دا پراپرټي موږ د ریل نمبر لپاره ډسکس کوو. نو زه لیکم A into B plus C. اول ډسکس کوو د ایډیشن لپاره، بیا به ډسکس کوو د سبټریکشن لپاره. دا به زما سره برابري، دا A به دې ته ملټیپلای شي، دا به شي A B بیا ایډیشن او دغه شان بیا A او C، نو دا به شي A او C. دی وجه دې ته وایي ملټیپلیکیشن اور ایډیشن، یعنی دا ملټیپلیکیشن دی او اور ایډیشن دی، یعنی دا دواړه خپل منځ کې څه کېږي، دلته ملټیپلای کېږي او دې نه علاوه بیا چې کوم انسر زموږ سره شي هغه بیا موږ څه کوو، اډ کوو. دا زموږ سره دا د ایډیشن لپاره. سیکنډ نمبر زموږ سره دا B پلس C، دې سره زه ملټیپلای کوم A. دې ته وجه دې ته موږ یو لیفټ ډسټریبیوټیو لا وایي او دې نه علاوه موږ دې ته وایو رایټ ډسټریبیوټیو. دې ته چې کوم دی فرست نمبر چې کوم دی دې ته موږ وایو لیفټ ډسټریبیوټیو لا او لیفټ ډسټریبیوټیو لا، او د لاندې چې کوم زموږ سره 2 نمبر دی دې ته موږ وایو رایټ ډسټریبیوټیو لا. نو زموږ سره به دا شي BA پلس بیا به A د C سره ملټیپلای شي، دا به شي CA. نو دواړه ملټیپلیکیشن دی، موږ ته پته لري چې په ملټیپلیکیشن کې کموټیټیو لا هوډ کېږي. نو که ته دا AB کې یا دا AC کې دی په شان نو فرق نه کوي، هغه لري موږ ته پته لري چې کموټیټیو لا په ملټیپلیکیشن کې څه کېږي، هوډ کېږي. دا زموږ سره د سیکنډ. دې ته موږ وایو رایټ او دې ته موږ وایو لیفټ. نو دا لیفټ ډسټریبیوټیو لا شو او دا رایټ ډسټریبیوټیو لا شو، خو دا د چا لپاره د ایډیشن لپاره. بل زموږ سره دا اور سبټریکشن، چې اور سبټریکشن شي نو هغه بیا زموږ سره بیا په دې پلس په ځای موږ څه یوز کوو، ماینس یوز کوو. هغه کې هم لیفټ او رایټ دي. فار ایگزامپل زه فرست نمبر چې کوم هغه ډسکس کوم، لیفټ ډسټریبیوټیو لا A into B minus C، دې نه به راشي AB minus AC. دا زموږ سره شوه لیفټ ډسټریبیوټیو لا، خو چا لپاره؟ د سبټریکشن لپاره. بیا زموږ سره دا B minus C into A، دا به شي AB، دا به شي زه ولیکم BA minus CA. دې ته به شي رایټ ډسټریبیوټیو لا. دا زموږ سره شوه رایټ ډسټریبیوټ او رایټ ډسټریبیوټیو لا، او دا زموږ سره لیفټ ډسټریبیوټیو لا. یعنی مطلب دا دی که دلته اکثر کسان بیا کنفیوز کېږي چې دلته CA یا د دوړو انسر کې ډیفرنس شته نشته. نو دا انسر به بالکل سیم وي، خو یو زموږ سره دا رایټ، بل زموږ سره د لیفټ، ته دواړه استعمالولی شي. فرق پکې دا الریډي موږ ته پته ده چې په ریل نمبر کې زموږ سره کموټیټیو لا هوډ کېږي. نو دې د وجې نه که ته AC کې یا CA کې انسر به د دواړو نه سیم راځي. فار ایگزامپل 2 ملټیپلای بای 3 او 3 ملټیپلای بای 2 دواړو نه راځي 6. نو که ته مخکې وروسته کې هیڅ قسمه ډیفرنس نه پرې باسي، نو دا زموږ سره یو سپیشل پراپرټي ده، ډسټریبیوټیو پراپرټي اف ملټیپلیکیشن اور ایډیشن یا اور سبټریکشن. په 9 میتھمیټکس کې صرف ایډیشن دا، سبټریکشن نشته. دا هم تاسو انډرسټینډ کولی شئ. د خپلو ملګرو سره دا پراپرټي ضرور شیر کړئ. تھینک یو.